السلام علیکم محترمین، الله تعالی می جوړ او روغ او آباد او ژوندي لره. دوستانو، دغه یو وظیفه خاص کړه د هغو خلکو لپاره درخیم دوستانو چې ماخستن بدیږي دا وظیفه دی کوي. کچیرې دی په خوب کې بیریږي یا په داسې ځای کې بدیږي چې هلته دی تنها وي، وام وي، ډار وي او په شپه کې دی له مشکلاتو سره مخ کیږي. د هغه لپاره زه یوه وظیفه نن ښیم. د قرآن کریم یو کوچنی سورت ده، په دغه سورت دې عمل وکړي. کله چې بدیږي دغه وظیفه دې کوي، انشاءالله الله تعالی جل جلاله به تر سهار پورې د دې سورت په برکت سره په امن و امان کې وساتي او الله تعالی جل جلاله به هیڅ کله له مشکل له خطر سره نه کې مخ. هغه کم چې دته په خوب کې ډار ده یا په خوب کې وام ده یا د شپې ویریدل ده، هغه ټول به الله تعالی جل جلاله د دې سورت مبارک په برکت سره ورڅخه دفع کړي. دا یو داسې سورت ده دوستانو چې ډېر طاقتور ترین سورت ده. په دې سورت کې الله تعالی جل جلاله ډېر ذات، طاقت او قدرت یې ښیي ده. دا د هر حاجت لپاره کافي ده، د هر روا حاجت لپاره یې ویلی سي. خاص کر د هغو خلکو لپاره چې هغه د شپې په خوب کې بیریږي یا د شپې لخوا بیریږي یا یو ځای ته د شپې سفر کوي، پر هغه لاره باندې وام وي. مثلا دغه مسافران چې د ګاډي ډریوران دي یا د کوچو دي، داسې کله د شپې سفر کوي، د هغو لپاره هم دغه آیات مبارک، دغه صورت مبارک ده. تر سفر مخکې د دغه صورت تلاوت کې، د دې صورت تلاوت وکړي، الله تعالی جل جلاله به تر هغه ځایه په خیر سره ورسوي او په دې شپه کې به دی له مشکل حالت سره نسي مخ، له غلو سره به نسي مخ. د غلو له شر څخه به الله تعالی جل جلاله وساتي، د انسانانو له شر څخه به وساتي، د پیرانانو له شر څخه به وساتي، د شیطانانو له شر څخه به الله تعالی جل جلاله د دې صورت په برکت سره په دا شپه کې وساتي. مثلا د هر حاجت لپاره په شپه کې تاسو ویلی سي. ډېر بهترین صورت ده او ډېر د قدرت او طاقت والا صورت ده. دا یو داسې صورت ده دوستانو چې په ټول قرآن کریم کې اول وار نازل شوی ده هم دغه صورت ده. او کم ملګري ته که معلومات وي، ما د دې صورت تاسو ته تر اوسه تعین نه ده کړی چې دا کم صورت ته، خو دونه مې درته وویلې چې په ټول قرآن کریم کې دغه صورت اول وار نازل شوی ده. نو هغه ملګري زه معلوموم چې چیرې له قرآن کریم سره شناخت لري او له دین سره شناخت لري، هغه دې په کمنټ کې ضرور فی الحال اوس ولیکي پر دا ځای باندې چې هغه کم صورت ته په ټول قرآن کریم کې الله تعالی جل جلاله پر نبی علیه الصلاة والسلام باندې اول وار نازل کړی ده. دغه صورت نوم خالي په کمنټ کې راته ولیکئ، نو موږ به تاسو ووینو چې کم ملګري د الله تعالی له دین سره شوق او محبت لري، هغو ته دغه صورت معلوم ده. خو زه دا صورت بعد کې تاسو ته ښیم. یار مې د دې صورت فضائل دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ټول قرآن کریم کې اول وار چې پر نبی علیه السلام باندې کم صورت رانازل شوی ده، هغه دغه صورت ده. پر نبی علیه الصلاة والسلام چې کله قرآن کریم نازلېدی، د الله تعالی جل جلاله له طرف څخه جبرائیل علیه الصلاة والسلام و نبی علیه الصلاة والسلام ته راوړی، اول یې دغه صورت مبارک ورته راوړی ده. او نبی علیه الصلاة والسلام ته جبرائیل علیه السلام راغی، ودرېدی، ولوی وایه. نبی علیه الصلاة والسلام په جواب کې ورته وویل چې ما خو له چا څخه زده کړه نه ده کړې، زه څنګه ووایم؟ و جبرائیل علیه الصلاة والسلام هغه ور وښودلو. نبی علیه السلام بیا هغه جواب ورکړ چې ما څه نه دي ویلي، زه یې نسم ویلی. و جبرائیل علیه الصلاة والسلام نبی علیه السلام ځان ته رانږدې کړی، له ځان سره داسې ولګوی له سینې سره. وروسته یې ورته وویل چې ویې وایه. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک زده سو. نو دا ډېر بهترین صورت ته دوستانو. اول وار پر نبی علیه السلام هم دغه صورت رانازل شوی ده. هغه صورت دا ده دوستانو، که د انسان قرآن کریم یاد وي، مثلا دا صورت یاد وي، هغه یې په یاد ویلی سي بغیر له داسې هېڅ مشکل حرج نشته پکې. خو که د انسان قرآن کریم نه وي یاد او په ناظره باندې زده وي، مثلا چې ورته وګوري ویلی سي، د هغه لپاره بیا دا ضروري ده اودس به کوي. له اوداسه وروسته متصل راولاړ سي او اعوذ بالله او بسم الله دې ووایي. دغه صورت د تلاوت کې اقرأ بسم ربک الذي خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربك الاکرم الذي علم بالقلم. دغه صورت دی مکمل تر پایه پورې تلاوت کی. په دې صورت کې و سجده دی تلاوت هم شته. هغه سجده دی تلاوت تیم بیا په پای کې مثلا فارغه وخت ودی کی که فارغه وخت نو ورسته فارغه سی بیا دی وکي، ځکه چې دا صورت دا سجده تلاوت په خول دا ډیره سخته ګناه لري، دا به ضرور کوي، دا واجب ده کوي، به سجده تلاوت پر باندې لازمه ده.
که چا نه وي زده یو عالم څخه دې پوښتنه وکړي هغه دستي ورښیي سجده تلاوت دا رقم کیږي. کله چې دغه صورت دی تلاوت کې لږ وروسته د الله تعالی ته دعا وکړي، سیار رقم دعا او حاجت یې په دې شپې کې سلار چې څخه وام و الله تعالی جل جلاله ته په خپل دعا کې ووایي. لږ وروسته چې دا صورت یې وویل پر ځان دې راجوف کې بده نیسي. کله چې بده سو الله تعالی جل جلاله به تر سهار پورې د دې صورت په برکت سره له هر قسم تکلیف ضرر څخه وساتي. یا مثلا په سفر باندې تللی سفر یې کوي او کله چې دا صورت ووایي پر ځان دې راجوف کې او الله تعالی جل جلاله څخه دعا وغواړي، لږ وروسته په خپل سفر باندې شروع کړي، الله تعالی جل جلاله به د دې صورت په برکت سره تر خپل منزل پورې په خیر ورسوي او تر سهار پورې به الله تعالی جل جلاله د دې صورت په برکت سره له مشکل سره نکي مخ. دوستانو دا صورت وایي ډېر بهترین صورت ته، اسانه صورت ته او ډېر طاقتور ترین صورت ته. په دې سره الله تعالی جل جلاله تاسو له هر قسمه مشکل څخه په دې شپه کې ساتي او الله تعالی جل جلاله مسپارم خدای وکړي په دې وظیفه باندې تاسو عمل وکړئ. موږ ته دعاګانې کوي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.